د خیبر پښتونخوا په بنو کې د پوز پر یو مرکز د موټر بم او وسلوالو بریدونه شوي او لا هم ادامه لري. سلام سړی مشای پام وکړی دا یاران ټی وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر تا. د خیبر پښتونخوا بنو ولسوالۍ کې سهار 15 بجې جګړه پیل شوې او لا هم روانه ده چې له سیمې څخه وروستي راپورونه دا دي چې په هغه موټر بم او وسلوالو بریدونو کې چې نن سهار د خیبر پښتونخوا په بنو کې د پاکستان پوز پر یو مرکز شوي 14 پاکستانی عسکر وژل شوي او تر 30 زیات نورو ټپیان شوي دي. په سیمه کې د پاکستان پولیسو چارواکي وایي په پیښه کې څلور ولسي وګړي وژل شوي او تر 26 زیات نورو ټپیان شوي دي. د راپورونو له مخې دغه چاودنې ډېرې زورورې وې او ور څېرمه ولسي خلکو ته یې د سر او مال زیانونه اړولې دي. له سیمې څخه خپلواکه خبریال لال وزیر رسنیو ته نن دوشنبه د چنګاک 15مه ویلي چې د خیبر پښتونخوا بنو ولسوالۍ کې د پاکستان پوز پر یو مرکز لومړی د موټر دوه فدایي بریدونه وشول او ورپسې نورو وسلوالو بریدونه پیل کړل چې د معلوماتو له مخې په دغو بریدونو کې 14 پاکستاني پوځیان وژل شوي او تر 30 نورو زیات ټپیان شوي دي. په سیمه کې پولیسو چارواکو خبریالانو ته ویلي چې په دغو بریدونو کې څلور ولسي وګړي وژل شوي او تر 26 زیات نورو ټپیان شوي دي. د راپورونو له مخې لا هم په سیمه کې جګړه روانه ده او د جګړې پر سیمه اوس پاکستانۍ چورلکې ګرځي. د دغو بریدونو مسؤلیت د ټي ټي پي اړوند د حافظ ګلبهادر ډلې منلی او ادعا یې کړې چې په مرکز کې شته ټول پوځي عسکر یې وژلي دي.